زه داسې وارداتي غونتې شاعري کوم. ما چې ته په ژوند کې داسې نه دي کړي چې قلم راواله او راشه کښېنه څه کې زه غزل لیکم یا زه نظم لیکم. زه داسې نه لیکم. زه چې څه وشي نو هغه ولیکم. یو ورځ غرمه په ځای کې پروت وم او په دې غوږ کې مې یو ماشي وبڼېده. ما فکر وکړم دې سرې غرمې ته وګوره او د ماشي دې کار ته وګوره. لکه مې وی چې د ماشي ډیوټي خو د شپې ده، دا خو ورځ ده، د ورځې خو مچان ډیوټي کوي. نو په هغې مې یو کیسه ولیکله. په سره غرمه کې مې یو ماشي غوږ کې وبڼېده. په سره غرمه کې مې یو ماشي غوږ کې وبڼېده. ما ویل څه کې؟ وی چې پرې مې د لږ ګیم کومه. ما وی د ورځې رڼا ګرځېده مچک وهې ته. ویلې ګراني ده نو زه ځکه ور ټایم کومه. یو بله کیسه وامه چې یو ځل مې د پکي سوچ ورکو بجلی شاټ راکړه. په هغې مې کیسه ولیکله د پکي سوچ مې ورکولو بجلی ونیولم. ټول رېږدېدمه په یو بوټ کې د جهان بجلي وه او دې کې ناڅاپه مې چا خوا کې ووی لاړه بجلي. د مرګه بچ شم شکر دی د پاکستان بجلي وه. یو بله کیسه وامه چې بې اتفاقو او بنیتو باندې اوچیږي لنګې. بې اتفاقو بنیتو باندې اوچیږي لنګې. کوچ او ماسته څه کې هغوی کره لسی بیا نه وي او عجیبه ملک ته د باران سوال پکې نشو کولی. باران شیبه وشي او ټوله ورځ بجلي بیا نه وي. او څو شعرونه به راته نور داسې ووامه چې موږ به کولې یارانې، موږ به کولې یارانې، وریتولې به دانې، ګني ګوړه به وړل نغدې نوې اتانې، او شنې چلای خواږه ککونه پرې کېدې به دوستانې، او ډېر بېسیاره به کېدل خټکي او هندوانې. یریدو به د سفرې ډېرې ونې وې درنې، او ما به ته خوشحالولې تا په ما وکړې کانې. او مور ومې کې فرق ډېر دی، میندې وې به پښتنې، او بیا موسم د پسرلي شو اندلیب وی ترانې. بل یو غزل وام چې زما زړه زما د سر خبره نه اوري. دا مې ووی. دا مې بل یو غزل وامه چې که د اشنا په زړګي زنګ نه وې نو څنګ به ښه وې. که د اشنا په زړګي زنګ نه وې نو څنګ به ښه وې، او که د مخ رنګ یې رنګارنګ نه وې نو څنګ به ښه وې. او چې ورورولۍ مینې خلوص وې نفرتونه نه وې، انسان سره په جنګ نه وې نو څنګ به ښه وې. او شمې دې وې زه خو د شمو ګیلې نه کومه، خو چې سیدلی یې پتنګ نه وې نو څنګ به ښه وې. او چې د رباب د هر یو ټنګ سره مې زړه غوسېږي، چې یا زه کوڼ وې او یا ټنګ نه وې نو څنګ به ښه وې. او چې امدادونه مو کولې د خوارانو سره، چې په هیڅ چا د چا کلنګ نه وې نو څنګ به ښه وې. او چې اندلیب وې سره ګلونه وې چپې د نسیم، چې اندلیب وې سره ګلونه وې چپې د نسیم، چې تماکو اپیم او بنګ نه وې نو څنګ به ښه وې. او غزل به ووامه چې زما زړه زما د سر خبره نه اوري. زما زړه زما د سر خبره نه اوري، او ماشومان د چا اکثر خبره نه اوري، او خلک مینې ټلویزیون باندې ګوري. عاشقان اوس د ګودر خبره نه اوري، او دا دنیا د ماړو ځای د غریب رک دی، دلته هېڅوک د نهر خبره نه اوري. او زړه زما په دواړو غوږو باندې کوڼ شو، دی ولاړ راته په ور خبره نه اوري. او محبت خو د زړګي ګټلو نوم دی، ګنې څوک به د دلبر خبره نه اوري. او عمر ټول یې د ګلونو منځ کې تیر که، اندلیب دی د ډنډر خبره نه اوري. او غزل به بل ته ووایم، زما دوه بچي دي، یو ارمان دی او بل ګران دی.
ما یو غزل کې داسې ویلي دي که یو ډېر ګران دی نو بل مې ارمان دی که یو ډېر ګران دی بل مې ارمان دی ځان ګڼي ځمکه په ما اسمان دی زه بوډا کېږم او هغه ځوان دی زور یې منمه ښه پهلوان دی په ما مین دی او زما ځان دی کشر د مور دی زمونږ جهان دی او مشرې بالکل زما په شان دی کشر د مور دی زمونږ جهان دی مشرې بالکل زما په شان دی چې راښکاره شم وی بابا جان دی د اندلیب خپل نوم صاحب جان دی څو شعرونه به نور د وړوکي با مختصر به هر یو غزل وامه چې مینه ثواب دی ګواه کتاب دی ما سره کېنه دا څه حساب دی هر سړی کور خوري دا جواب دی او که څوک غریب دی که څوک نواب دی زه بوډا کېږم پتا شباب دی او چې زړګی مات شي نو دا ډېر عذاب دی زه څاروی نه یم جانان کساب دی یاران ماران دي وخت ډېر خراب دی او چې زړه ته ګورم نو سم کباب دی تر مارګلي مونږ اخوا پنجاب دی په مینې تیر کا ژوندون حباب دی او چې تی غرق کې هغه غرقاب دی او زه اندلیب یم هغه ګلاب دی